بسم الله الرحمن الرحيم. احمد شاهر شادم د کندهار پونتون انجنیری پونزی انرژي انجنیری څانګي استاد د پاور سیستم مضمون شپاړسم چپټر درس ته درته ښه راغلاست وایم. په دې چپټر کې به پر انټروډکشن ټو سویچ ګیر باندې بحث وکړو. سویچ ګیر دی د هغه ډولونه دي او په هغه کې چې کوم اکویپمنټ کاریږي او د سویچ ګیر دنده څه ده، پر دې موضوعاتو باندې به بحث وکړو. The J chapter in Varunamuji, switch gear, essential features of switch gear equipment, bus bar arrangement, Chidamush Padrekis Malaru, Prajavani Babasuku, switch gear accommodation, the switch gear Shodalji, Chagabai the inside vika, outside vi, short circuit currents, Chidaja Masiba Ulimushku, Prajavani Babasuku. فلټ ان پاور سیستم او په پاور سیستم کې چې شارټیانې رامنځته کېږي یا فلټ رامنځته کېږي هغه په څو ډوله دي. لومړی راځو د انټروډکشن څخه شروع کوو. د تمدن دپاره انرژي یو د مهمو عناصرو څخه ګڼل کېږي، ځکه د نننۍ تمدن چې رامنځته سوی دی یو ډېر مهم فکټور چې په دې کې رول لوبولی دی هغه د انرژي ده، چې نننۍ تمدن اوس د دې تقاضا ده د نننۍ تمدن چې په زیاته اندازه باندې انرژي په نړۍ کې مصرفېږي، کنزومشن ډېر زیات سوی دی. یعنې دا داسې په یو لاینیر شکل یا په خطي شکل باندې نه، بلکې په ډېر زیات اندازه باندې دا انرژي اضافه سوې ده. یعنې که چیرې نفوسو ته وکتل سي د نړۍ او د په دې شکل باندې د نړۍ د انرژي کنزومشن ته وکتل سي، نفوس په کمه فیصدي باندې زیات سوی دی خو انرژي ډیمانډ یې په زیاته اندازه باندې زیات سوی دی. چې دا خبره موږ مخکې هم کړې وه چې د یو هیواد د پرمختګ سطح چې کله اندازه کېږي یو فکټور په هغه کې انرژي ده، چې پر کپیټا مصرف د یو هیواد کې د انرژي دا زیاتېږي هغه هیواد پرمختللی بلل کېږي. نو ځکه په نننۍ تمدن کې انرژي یو مهم فکټور دی، او دا انرژي چې مصرفېږي دا په لایټینګ په بخش کې، همدارنګه د هیټینګ په بخش کې، یا د کورونو کې چې کوم سامان آلات دي، یعنې پخوا په کورونو کې ساده ګروپانو څخه استفاده کېدل، وروسته بیا د کالو د اوتو کولو لپاره اوتو، همدارنګه د کالو ماشینونه دي، ډرایرونه دي، یعنې چې کالي ورباندې وچوي، دا برقي سامان آلات دي. مختلف ډول برقي سامان آلات راووتل چې دغه برقي سامان آلات خپله دا ژوند مډرنایز کړي یا دا سیولایزیشن یې رامنځته کړي، چې نوي پرمختګونه رامنځته سو او ژوند ډېر اوس هوسا دی نظر پخوا حالت ته. نو دا کم انرژي چې په زیاته اندازه باندې ورته ضرورت دی هغه په دې برخو کې کاریږي، چې هغه لایټینګ سو، هیټینګ سو، ډومیسټیک افلاینسز و، همدارنګه په انډسټریل بخش کې زیاتې فابریکې سته او ډېر زیات مقدار انرژي ته ضرورت لري، او همدارنګه برقي موټرونه دي. خو یو مهم فکټور اوس په نننۍ تمدن کې بیا پر انرژي باندې چې چون تکیه زیاته سوې ده د دې ریلیبلیټي ده، دا باید دومره پایداره وي چې آن د یوې ثانیې دپاره هم کته نسي. نو اوس څنګه کېدلی سي، یعنې کوم اکویپمنټ باید په پاور سیسټم کې کښېښودل سي تر څو دا سیسټم پایداره وساتي. یعنې که کومه شارټي راځي، شارټي ژر له منځه یوسي، یا په یو بخش کې شارټي راځي بغیر له دې چې ټول سیسټم ودرېږي، ټول سیسټم آف سي، یوازې هماغه بخش ایزولیټ سي، هماغه بخش شارټي پکې راغلی ده هغه بخش کاته سي، نور سیسټم ته انرژي سپلای کې کوم مشکل رانسي، هغه ته سپلای په عادي ډول ادامه پیدا کړي. نو د دې دپاره چې دا اکویپمنټ کښېښودل سي او دا اکویپمنټ کوم خاصیتونه ولري، نو په دې چپټر کې به هم پر همدې موضوعاتو باندې بحث وکړو چې څنګه کولای سو چې مکزیمم کنټینیوټي آف سپلای وساتو. یعنې دا سپلای سیسټم چې کېږي یا دغه انرژي چې تر کورونو پورې سپلای کېږي دا په دوامداره شکل باندې وي، کته وصل نه کېږي. نو د دې هدف دپاره چې دا انرژي په پایداره شکل باندې تر کنزیومر پورې ورسیږي، دلته په جن د جنریټرونو، ټرانسمیشن لاینونو، ډیستریبیوټرونو
او نور په پاور سیستم کې چې کوم ایکوپمنټ دا غوي سره هغه که په نارمل حالت کې وي که په اب نارمل حالت کې وي د دې سره موږ ایکوپمنټ یو ځای کوو یعنی دلته موږ ایکوپمنټ ورسره تړو چې دغه ایکوپمنټ ته یا سامان آلات ته سویچ ګیر ویل کېږي یعنی سویچ ګیر بیا د څو سامان آلاتو مجموعه ده چې هغه موږ په نارمل یا اب نارمل حالت کې نارمل حالت کې کله کله موږ غواړو چې په نارمل حالت کې پر یو ساحه باندې برق بند کړو کله کله بیا اب نارمل یا غیر عادي حالت شارټي راغلي هغه ته بیا اب نارمل حالت ویل کېږي شارټي په حالت کې موږ غواړو پر یو ساحه باندې برق بند شي چې هغه باید خود به خود یا په اتومات شکل باندې وځي چې دا کار د سویچ ګیر په واسطه باندې کېږي نو سویچ ګیر هغه آله ده چې په ترانسمیشن لاینونو جنریټرونو ترانسفارمرونو کې ایښودل کېږي او په نارمل او اب نارمل حالت کې سویچ اپ او آن کوي په عادي حالت کې خو که چیرې یعنی کومه شارټي نه وي په عادي حالت کې موږ کولی شو چې جنریټرونه ترانسمیشن لاینونه ډسټریبیوټرونه هم آف کړو او هم یې آن کړو د همدا سویچ ګیر په واسطه باندې خو کله چې بیا یو مشکل راځي رامنځته کېږي یو شارټي رامنځته کېږي په پاور سیسټم په یو بخش کې دلته ډېر زیات مقدار کرنټ تر هغه شارټي تر نقطې پورې ځي او ولټیج یې کښته کېږي نو د دې دپاره چې د کنزیومرز کوم ایکویپمنټ چې ورسره تړلي دي هغه تخریب نسی په دې حالت کې موږ سویچ ګیر ورسره وصلوو یعنی سویچ ګیر باید په دا ځای کې وصل وي دلته پروت وي تر څو دغه کنزیومر ایکویپمنټ یا کم سامان آلات چې د کنزیومرز دي هغه باید د خرابې څخه وساتي نو دا کار د سویچ ګیر پر غاړه دی چې سویچ ګیر دا کار کوي چې په سیسټم کې چې کوم مشکل راتلی هغه به ژر له منځه وړي نو اوس وایي چې سویچ ګیر د هغه آلې څخه عبارت دی چې هغه د سویچنګ دنده پر غاړه لري یعنی سویچ آف او آن کوي کنټرول دنده پر غاړه لري چې د لوډ کنټرول یي او همدارنګه د پروټیکشن دنده پر غاړه لري چې د کنزیومر سامان آلات باید پروټیکټ کړي باید وساتي د خرابۍ څخه باید هغه وساتي همدارنګه برقي سرکټ باید د مشکل څخه وساتي نو دا د سویچ ګیر دنده ده یا سویچ ګیر دغه سامان آلاتو ته ویل کېږي چې دا درې دندې پر غاړه باندې ولري اوس تر ټولو ساده سویچ چې ټمبولر سویچ دی چې په هغه کې یو عادي پیوز کار سوی دی چې موږ ساده په کورونو کې دا د ګروپونو دپاره هم استفاده کولی شو یا برمو دپاره استفاده کولی شو چې یو سویچ دی په هغه کې یو پیوز کار سوی دی دا نو د سویچ ګیر هغه تر ټولو ساده شکل دی چې موږ یې عموما د لایټنګ دپاره کاروو په کورونو کې خو کله چې ریټنګ لوړیږي فرضاً کرنټ ریټنګ لوړیږي او همدارنګه د ولټیج ریټنګ لوړیږي نو بیا موږ دا عادي سویچونه نشو کارولی بیا هلته موږ نور سویچونه دي چې هغه هایر اپټینګ کپیسیټي پیوزونه دي یعنی دلته بیا د سویچونو سره دغه پیوزونه موږ کاروو چې هغه ته ایچ آر سی پیوزونه ویل کېږي چې په لوړو سیسټمونو کې یعنی چې هلته لوړ کرنټ او لوړ ولټیج په هغه سیسټمونو کې موږ د دې پیوزونو څخه بیا د کنټرول او پروټیکشن دپاره استفاده کولی شو اوس دا ساده سویچ خو موږ په لوړ ولټیج کې نسو کارولی فرضاً په 3.3 یا تر هغه چې لوړیږي ولټیج دا نسو استفاده کولی ولې لومړی کله چې د پیوز په منځ کې چې کوم لین استفاده سوی دی کله چې دا پریسي د دې ریپلیسمنټ وخت نیسي یعنی کله چې موږ دغه لین بیرته بیا نوی لین وراچوو چې هغه د شارټي په اساس باندې یوه استفاده سوی دی دا وخت نیسي نو دلته هغه ریلیبلیټي نسوه مراد چې موږ ویل چې باید دغه سپلای سیسټم کنټینیو شکل باندې باید ادامه پیدا کړي نو دا شی نسو مراد ځکه کله چې موږ دا ریفلیس کوو دا وخت نیسي دوهم کله کله دا کوچني پیوزونه د دې وړتیا نه لري چې په صحیح شکل باندې دا شارټي د منځه یوسي ان د دې امکان شته چې خپله دی ټوله ورسره وسوځل سي د پیوز ټوله ورسره واخی په لوړ کرنټ او په های ولټیج کې نو په هغه سیسټمونو کې به موږ دا عادي یا دا سیمپل پیوزونه او سویچونه بیا نسو کارولی راځو ایزینشل فیچرز اف سویچ ګیر
د سويچ ګير هغه مهمې ځانګړتیاوې باید څه شي وي. لومړی کمپلیټ ریلیبلیټي باید پایدار وي. سويچ ګير موږ د همدې هدف لپاره ږدو چې موږ ته ریلیبلیټي وساتي، پایداري راته وساتي، برق داسې نه وي چې برق قطع سو وصل سو، کم ځای کې که مشکل راتلی یوازې هماغه ځای مشکل راپکې، او که شارټي راتلل شارټي باید ژر له منځه یوسي او د سپلای سیسټم پایدار وي، یعنې د زیات وخت لپاره باید قطع نه سي، ځکه د دې سره داسې فابریکې هم تړلي د پاور سیسټم سره چې هغه آن باید د یوې دقیقې یا د یوې ثانیې دپاره هم باید برق ولاړ نه سي هلته. نو ځکه موږ دغه سویچ ګیر هم هلته ایږدو چې دغه ریلیبلیټي موږ ته وساتي. که چیرې د پرزن موږ یو فابریکه ده د دوو سبسټیشنو سره مو آن کنیکټ کړی ده چې ریلیبلیټي وساتل سي، که چیرې د یوه سبسټیشن یا په یوه پیډر کې مشکل راتلی بیا به د بل پیډر څخه په مسلسل ډول باندې هغه ته برق سپلای کیږي. دوهم ابسولوټلی سرټین ډسکریمینیشن دی، صحیح تفکیک باید وسي، یعنی دا سویچ ګیر باید د دې خاصیت ولري چې صحیح تفکیک وکړي. کله چې په یو پاور سیسټم په یو بخش کې مشکل راځي هغه باید ورته معلوم وي چې په کوم بخش کې مشکل راغلی دی، هماغه برخه باید ایزولیټ کړي د سیسټم څخه یې قطع کړي. یعنی د شارټي په حالت کې باید دا سویچ ګیر ته دا معلومه سي چې په کوم ځای کې مشکل راغلی دی. یو سویچ ګیر سره کېدای سي څو لینونه ورته راغلي د سویچ ګیر ته او څو نور بیا ځینې وتلي، نو دا هر برخه باید ورته معلومه وي چې په کوم ځای کې مشکل راغلی دی او هغه باید ایزولیټ کړي یا قطع کړي. بله ځانګړتیا دا ده چې یعنې د دې هغه د دې څخه چې توقع کېږي هغه باید کویک اوپریشن وکړي، یعنی سویچ ګیر د دې خاصیت ولري چې څومره ژر چې امکان ولري د شارټي له منځه یوسي، تر څو جنریټرونو ترانسفارمرونو یا په پاور سیسټم کې چې نور اکویپمنټ دي هغوی ته ضرر ونه رسیږي. او څلورم بیا مینوال کنټرول دپاره باید یو سیسټم ورکول سوی. فرضاً سویچ ګیر خپله په اتومات شکل باندې کار کوي، هغه کې ټول الکترونیک استفاده سوی دي، خو پر الکترونیک باندې هم باید ډېر اتکا ونه سي، ځکه ممکن یو وخت داسې راسي چې خپله په د الکترونیک مشکل راسي او هغه یعنی سرکټ بریکر د دې توانایي بیا ونه لري چې د سرکټ قطع کړي. نو د دې سره باید مینوال سیسټم هم وي، یعنې د دې امکان شته چې دا کنټرول سیسټم یو وخت فیل سي د الکترونیک سیسټم، نو د دې دپاره چې دا کار ونه کړي مینوال سیسټم باید وجود ولري، دغه سره چې په لاس باندې بیا موږ ورځو هلته یو سیسټم ولري چې کولی سو هغه پیډر باندې برق قطع کړو یا یې وصل کړو، یعنې داسې یو سیسټم باید وجود ولري. همدارنګه د انسټرومنټ دپاره باید ځای ولري، په دغه سویچ ګیر کې باید انسټرومنټ هغه لکه امپیرمیټر دی، ولټمیټر دی، ملټیمیټر دی، په مجموع کې ملټیمیټر که کښېښودل سي هغه به ټوله ځانګړتیاوې به موږ ته معلوموي چې د دې ولټ څو دی، امپیر دی، څو دی. همدارنګه واټمیټر ورته کښېښول سي یا پاور فکټور میټر دی چې دغه پاور فکټور راته وښيي. نو انسټرومنټ دپاره باید ځای ولري چې هلته پکښې نصب سوي. نو دا هغه مهمې ځانګړتیاوې د سویچ ګیر چې باید ولري. راځو سویچ ګیر اکوپمنټ. اوس نو په سویچ ګیر کې کم اکوپمنټ کاریږي؟ سویچ ګیر خو درې دندې پر غاړه درلودې چې هغه سویچنګ و، کنټرول و، او پروټیکشن و. نو په سویچ ګیر کې زیات سامان آلات کار سوي، او سویچ ګیر عموما په نارمل او اب نارمل حالت کې کار کوي. د سویچ ګیر سامان آلات دا دي: سویچونه دي، فیوزونه دي، سرکټ بریکرونه دي، ریلیګانې دي. یعنی سویچ ګیر اصل کې د دې شیانو یو مجموعه ده چې پکښې استفاده سوي. د دغه شیانو په واسطه باندې په اصل کې موږ کولی سو چې دا سیسټم کنټرول کړو، پروټیکټ یې کړو، او همدارنګه سویچنګ دپاره استفاده ورته کړو. هغه همدا سامان آلات دي، خو دا په مجموع کې دوی ټول ته بیا سویچ ګیر ویل کېږي چې موږ په یو عمومي سیسټم کې دوی راوستلي. اوس راځو د دې د جملې څخه لومړی سویچونه وایي. سویچ یو آله ده چې د سرکټ د برقي سرکټ د آف او آن د پاره استفاده ورسره کیږي چې موږ سرکټ په قطع کوو یا په وصلوو. خو سویچونه بیا څو ډولونه لري. ایر سویچونه دي، ایزولیټر دی، یا ډسکنیکټنګ سویچ ورته ویل کیږي، او همدارنګه اویل سویچونه دي چې هر یو به په امپیراجي ډول ووایو. لومړی ایر بریک سویچ ته راځو. دغه سویچ چې کوم کنټکټونه خلاصیږي په هوا کې دا کار کیږي.
لومړی به یوار یو بل شی وپیژنو چې هغه ارک دی. کله چې موږ دا یعنی په عادي حالت کې چیرې دا کنټکټونه سره خلاصېږي، یا دلته وګورو دا شکل ته وګورو، دا کنټکټونه سره خلاصېږي، دا یو کنټکټ هم داسې پورته کېږي دې خواته، دا بل کنټکټ پورته کېږي دې خواته، او دې ته ځکه ایر سویچ ویل کېږي چې دا کار په هوا کې کېږي. یعنی دا کنټکټونه په هوا کې سره خلاصېږي، دا عادي هوا فضا ده، دا کنټکټونه یو دې خواته پورته کېږي بل دې خواته پورته کېږي. کله چې موږ غواړو چې آف کړو یا بند کړو سیستم بند کړو، کله چې دوی خلاصېږي د دوی ترمنځ داسې یو ارک رامنځته کېږي، یو شرطي غوندې یو وړانګه رامنځته کېږي د دا دوو ترمینلونو ترمنځ. اوس دا ترمینلونه یو د بل څخه ډېر لرې کېږي چې دا مابین هوا یې زیاتېږي. دغه هوا لیند بیا د دې اجازه نه ورکوي چې نور دا ارک دوی وساتي، یعنی دا ارک نور د خپل د هوا د زیاتوالي په اساس باندې او همدارنګه د هوا د یخوالي په اساس باندې دا ارک د منځه ځي. کله چې په لومړي سر کې سره جلا کېږي دا دوه کنټکټونه، خو دا ارک رامنځته کېږي، خو دا چون دوی دوه سره لرې کېږي دا هم داسې شاته ځي، دا کنټکټور او دا هم شاته ځي. چون دوی سره لرې کېږي د دوی فاصله او دا د هوا یخوالي د دې لامل کېږي چې نور دغه ارک چې د دوی ترمنځ رامنځته شوی وو هغه له منځه یوسي. نو دلته دوه دانې کنټکټونه ورکول کېږي چې هغه عموما فلزي جوړښت لري، او دا موږ کولی شو یعنی په اب نارمل او نارمل حالت کې دا سویچونه دا ایر سویچونه استفاده کړو. دوهم بیا ایزولیټر یا ډیسکونیکټینګ سویچ دی. دا سویچ د کته کوونکي سویچ هم ویل کېږي، او دا سویچونه بیا په نو لوډ حالت کې استفاده کېږي. مخکېنی سویچونه چې مو ویل هغه خود په لوډ حالت کې و، یعنی لوډ به پروت و پر سیسټم باندې، کرنټ په جریان درلودي، خو موږ به هغه کته کوي. دا ډول سویچونه بیا په اب نارمل په البته په نو لوډ حالت کې استفاده کېږي. نو لوډ حالت یعنی کله چې سیسټم کته شوی بعد هغې څخه موږ دا سویچونه کته کوو. یعنی لومړی باید سرکټ بریکر پر دا سرکټ باندې برکته کړي، بعد له هغه څخه موږ بیا د یم کته کوو. نو اوس دا د څه شي لپاره ورکول کېږي؟ ځکه سرکټ بریکر دا دی پر دې لین باندې بر کته کوي، نو نور بیا دا ایزولیټر سویچ د څه شي لپاره ورکول کېږي. موږ ویل چې دا سرکټ بریکر خو الکترونیکي جوړښت لري، یعنی هغه داخل سیستم الکترونیکي دی، نو د دې امکان شته چې په دې کې وخت مشکل راسي او دا کته نه شي. خو دا هغه سره مو بیا مینول برخه ورکړې وه چې بیا به مو کار د مینول ته راوکوي. نو اوس کله چې یوارې سرکټ بریکر دا پیډر باندې بر کاته کوي، راځو د دې دپاره چې لا ښه مطمئن شو، یعنی موږ غواړو چې په دا پیډر کې دې خواته کار وکړو، دې خواته کاریګر ورپورته سي، هغه کوم مشکل چې راغلی دی هغه کاته کوي. یو کار خو دا دی چې په سرکټ بریکر کې اوس سرکټ بریکر بر کاته کوي، نو د دې دپاره چې دا سیفټي لا مراد سي، دلته مو یو بل ایزولیټر سویچ ورکړی دی. ایزولیټر سویچ هم بره آف کوو یا کته کوو. اوس نو که چیرې سرکټ بریکر کې مشکل رام سي، نو بیا دا سره وصلېدلی نه سي، ځکه دلته مو د ایزولیټر سویچ په واسطه باندې هغه د پیډر کته کړی دی. نو دا عموما په نو لوډ حالت کې، او ځکه په نو لوډ حالت کې دا کته کېږي چې دلته ایزولیټر سویچ بیا د دې توانایي نه لري چې دغه ارک چې د دې ترمنځ رامنځته کېږي، یعنی کله چې دا ایزولیټر سویچ د دې څخه کته کېږي، که چیرې دا په لوډ حالت کې وي، یعنی کرنټ ادامه ولري، دلته خو ارک رامنځته کېږي، دغه ارک دی د منځه نه شي وړلی ایزولیټر سویچ. که چیرې بیا نو لوډ حالت وي، موږ یې دی کته کړو، خو وروسته بیا بېرته برق پر ایله کړو، بیا ارک نه رامنځته کېږي. ارک عموما په هغه حالت کې رامنځته کېږي کله چې سویچ آف کېږي یا آن کېږي، په هغه حالت کې رامنځته کېږي، یا وصلېږي او یا هم کته کېږي. نو ایزولیټر سویچ موږ دلته د دې هدف لپاره ور کړی دی، او کله کله بیا د دې ضرورت وي چې موږ غواړو په سرکټ بریکر کې کار وکړو. کله چې بیا غواړو په سرکټ بریکر کې کار وکړو، نو دا ایزولیټر سویچ هم باید کته سي، دا ایزولیټر سویچ هم باید کته سي، نه د دې خوا څخه کوم مشکل جوړ سي نه دا خوا څخه. اوس نو کله چې دا ایزولیټر سویچ کته کېږي، سرکټ بریکر خو یوازې پر دې طرف باندې بر کته کړی دی، پر دې طرف یې نه دی کته کړی، نو لومړی دلته هم پر دا طرف کې هم باید یوارې بر کته سي، هغه د دې سرکټ بریکر په واسطه باندې. کله چې د دې سرکټ بریکر په واسطه باندې یا د دې سرکټ البته دواړو په واسطه باندې پر دې ټوله بس بار کې بر کته سو، وروسته موږ کولی شو چې دغه لوړ ایزولیټر سویچ هم کته کړو،
چې دا سويچ سويچ موم کاته کوي، لاندې مو دا سويچ هم کاته کوي. اوس موږ کولی شو چې په سرکټ بریکر کې کار وکړو او دغه د مینټیننس لپاره که چیرې یو مشکل و هغه ورحل کړو. دریم ډول بیا اویل سویچونه دي. اویل سویچونه هم عیناً لکه ایر سویچونه، ایر سویچونه کې کنټکټونه چې به کله سره خلاصېدل یا سره لیرې کېدل هغه کار په هوا کې صورت نیوي، یعنی کار په هوا کې کوي. د دې دپاره چې اوس دا سرکټ بریکر کې دا سیستم داسې جوړ شي چې دا دوی ترمنځ خو ارک په هر حال رامنځته کېږي، دا خو حتمي دی چې رامنځته کېږي، خو څنګه کولی شي چې دغه ارک یا دا شوله یا شارچي چې د دوی کنټکټور ترمنځ رامنځته کېږي دا ژر له منځه یوړ شي، دا کار اوس په تیلو کې کېږي. یعنی دلته هغه کنټکټونه اوس داخل په تیلو کې سره خلاصېږي، او دا تیل د دې خاصیت لري چې ژر دا شارچي له منځه یوړ شي. نو دغه ته بیا اویل سویچونه ویل کېږي. او اویل سویچونه عموما د لوړ ولټاژ لپاره استفاده کېږي او زیات کرنټ کیرینګ کپاسټي سویچونو دپاره استفاده کېږي، ځکه هلته کرنټ مقدار هم زیاتي او ولټیج هم زیاتي، دغه ارک ډېر زیاته ساحه بیا نیسي. یعنی که چیرې دا هوایی موږ جوړو، یعنی که چیرې دا کنټکټونه په هوا کې سره خلاصېدلی هغه ډېرې فاصلې ته ضرورت درلودی چې دا دوه کنټکټونه باید یو د بل څخه ډېره فاصله ونیسي. نو د دې دپاره چې دا فاصله یو څه په راکمه کړو، دا کار بیا په تیلو کې کوو چې تیل د دې خاصیت لري چې دغه ارک له منځه یوسي، دا شارچي چې رامنځته شوې ده د کنټکټو ترمنځ دا له منځه یوسي. اوس راځو دوهم اکویپمنټ چې په سویچ ګیر کې استفاده کېږي، هغه فیوزونه دي. فیوز یو نری سیم دی چې په عموما په سویچونو کې هم ورڅخه استفاده کېږي. دا فیوز چې کله عادي حالت وي، فیوز د دې توانایي، یعنی د دغه یو ټیوب دی، د دې ټیوب په منځ کې فیوز استفاده شوی دی. دا فیوز که چیرې عادي حالت وي، د دې توانایي دی لري چې هغه ډیزایر کرنټ د ځان څخه تیر کړي. خو کله چې دا خو نارمل حالت شو، کله چې اب نارمل حالت رامنځته کېږي، شارچي رامنځته کېږي، موږ وایو چې د شارچي په حالت کې کرنټ ډېر لوړېږي. دلته چې کوم فیوز استفاده شوی دی، دا د کرنټ په مقابل کې ډېر حساس دی. که چیرې کرنټ د خپل حد څخه اضافه کېدی، نور دی ویلې کېږي او دا سرکټ دی کته کوي. یعنی دی خپل ځان په له منځه وړلو سره پروټیکشن سیستم موږ ته ترسره کوي، خپل ځان له منځه وړي، ویلېږي. او د دې د ریپلیسمنټ لپاره باید بیا موږ بیا بل ویر ورواچوو. یو وارې هغه شارچي د منځه یوسو، کوم ځای کې شارچي وه چې هغه مو د منځه یوړل، نو د سپلای دپاره چې د انرژي ورته سپلای شي، دا ته بیا موږ بل فیوز ورواچوو یا بل ویر ورواچوو. نو دغه ساده اکویپمنټ چې په سرکټ بریکرونو کې ورڅخه استفاده کېږي، دا ته فیوز ویل کېږي. یعنی یو عادي لین څخه هم استفاده کېدلی شي. خو البته یوه خبره دا ده چې دا فیوز چې کله انتخابېږي، دا باید د هغه ساحې یا د هغه ځای د شارټ سرکټ کرنټ په نظر کې نیولو سره انتخاب شي. یعنی فیوز چې موږ کله انتخابوو، دوه فکټورونه، یو خو د ده ریټینګ کپاسیټي ده چې دی څونې کرنټ په عادي حالت کې د ځان څخه تیرولی شي، او بل بیا د ده شارټ سرکټ کرنټ دی. کله چې شارچي راځي، تر کوم حده پورې دی هغه د شارټ سرکټ کرنټ په وړاندې مقاومت کولی شي. یعنی یو خو دا دی چې دی خو دا لین به وسوځل شي، بل دا دی چې دا ټوله فیوز بیخي د منځه ورسره ولاړ شي، دا ټوله سیسټم یې د منځه ورسره ځي. نو دغه دوه فکټورونه دي چې یو د ده ریټینګ کپاسیټي ده چې دی په عادي حالت کې دی هغه اندازه کرنټ د ځان څخه تیرېږي، که چیرې تر هغه لږ اضافه سو نور دی ویلې کېږي. خو بل بیا شارټ سرکټ کپاسیټي ده چې دا سرکټ بریکر یا دا په مجموع کې د سویچ ګیر چې موږ انتخابوو، د څونې شارټ سرکټ کرنټ په مقابل کې د مقاومت لري. یعنی داسې کېدای شي شارټي دومره زیاته وي چې ان دا ټوله سویچ ګیر له منځه یوسي. نو دلته اوس خبره چې د هغه د فیوز لپاره، چې فیوز په عادي حالت کې ریټډ کرنټ د ځان څخه تیرېږي، کله چې بیا اب نارمل حالت راځي، بیا دی ویلې کېږي او هغه سرکټ قطع کوي. دریم کوم شی چې په سویچ ګیر کې استفاده کېږي، هغه سرکټ بریکرونه دي. سرکټ بریکرونه هم د سویچ ګیر د سامان آلات څخه دي چې په ټولو حالاتو کې، یعنی په نو لوډ او فل لوډ حالات کې، همدارنګه په فلټ کنډیشن کې د اپریشن کوي. سرکټ بریکر ځانګړتیا بې نظر فیوز ته یو څه دا ده چې فیوز خو ریپلیسمنټ غوښتي، سرکټ بریکر بیا ریپلیسمنټ نه غواړي، خپله سرکټ بریکر
ټریپینګ کې ښکته کیږي. موږ اردو برته هغه په لاس باندې لوړولی شو. همدارنګه دا کارم موږ کولی شو چې مینولي دا کار وکړو یا د ریموټ کنټرول په واسطه باندې، او همدارنګه دا خو په نارمل حالت کې، کله چې بیا اب نارمل حالت راځي یعنی حالت یو شارټي رامنځته کېدل، نو هغه په اتومات شکل باندې باید سرکټ بریکر شارټي د منځه یوسي او کاته سي، هغه برخه ایزولیټ کې کاته کی. څلورم اکوپمنټ چې په سویچ ګیر کې استفاده کېږي هغه ریلی ګانې دي. ریلی بیا دا داسې واله ده چې شارټي پیدا کوي، بلکې له منځه یې بیا نسي وړلی، یوازې شارټي تاته معلومولی شي. نو ریلا بیا دلته موږ داسې استفاده کوو چې کله دا شارټي پیدا کړل بیا سرکټ بریکر ته فرمان ورکوي، یعنی کله چې د ریلې په واسطه موږ شارټي پیدا کړل چې شارټي رامنځته شوی دی، سرکټ بریکر ته فرمان ورکوو. شارټي ده چې سرکټ بریکر هغه برخه انټرپټ کوي او هغه برخه کته کوي. نو د ریلې هغه بیسیک جوړښت په دا ډول باندې دی. دلته درې برخې لري، پرایمري وینډینګ دی، همدارنګه سیکنډري سرکټ دی او ترج سرکټ دی. که چیرې دلته وګورو دا یو عمومي لین دی چې راتیر سوی دی، دلته مو یو سرکټ بریکر ورسره ایښی دی. که چیرې په دې لین کې په عادي ډول باندې فرضاً سل امپیره کرنټ تیریږي، دلته د کرنټ دا یو وینډینګ دی چې دته پرایمري وینډینګ ویل کیږي، یو البته یو سی ټیم ورسره ایښی دی چې کرنټ ټرانسفارمر ورته ویل کیږي. د کرنټ ټرانسفارمر دا طرف پرایمری وینډینګ دی او دا طرف یې بیا سیکنډري وینډینګ دی چې هغه د ریلې د کوایل سره راغلی دی. کله چې په عادي حالت کې فرضاً سل امپیر کرنټ دلته تیریږي، نو موږ دا همداسې ورته جوړ کړی دی. که چیرې تر سل امپیر پورې وو باید دا سرکټ بریکر کاته نه سي، که تر سل امپیر اضافه وو نور باید کم کاته سي. نو که چیرې دلته سل امپیر کرنټ تیریږي، دلته چې کم ای ایم ایف یا الکتروموټیو فورس تولیدیږي، هغه بیا د سرکټ بریکر ټریپینګ کوایل دی انرژایز ساتي، یعنی په هغه حالت کې د ټریپینګ کوایل انرژایز کیږي نه. که چیرې دلته سل امپیره تیره دی، دلته چې څونی فرضاً هر اندازه چې وو ای ایم ایف چې دلته تولیدیږي، هغه د دې توانایي نه لري چې دا د سرکټ بریکر یا کوایل ټریپینګ وکړي. نو دا حالت دی انرژایز حالت کې ساتي. اوس کله چې په دې لین کې کرنټ زیات شو، کرنټ یو نیم سل امپیره فرضاً یا دوه سوه امپیره ته پورته شو، دلته خو پخوا فرضاً 50 ای ایم ایف تولیدېدل، یعنی الکتروموټیو فورس تولیدېده، هغه ته فرضیه وټاکو، یعنی یو اندازه ورته وټاکو چې هغه پخوانی یاده چې هغه 50، چون دلته اوس 200 امپیره کرنټ تیریږي، یو شارټي رامنځته شوی دی، یو مشکل رامنځته شوی دی. نو دلته چې کوم ای ایم ایف تولیدېږي هغه به هم دوه چنده شوی. کله چې دا دوه چنده سي، دلته دغه د ریلې کوایل د سرکټ بریکر کې چې کوم ټریپینګ کوایل دی هغه انرجایز کیږي. کله چې انرجایز شو، سرکټ بریکر خپل ټریپینګ کوي او سرکټ قطع کوي. نو دلته د ریلې دنده یوازې دا سو چې سرکټ بریکر ته فرمان ورکړي چې دلته یو مشکل راغلی دی، دلته په خوا چې څونی ایم ایف تولید دی اوس تر هغه اضافه ای ایم ایف تولید شوی دی. نو دا معنا لري چې دلته اضافه کرنټ تیر شوی دی، کرنټ اضافه شوی دی تر خپل عادي حالت یا خپل معیاري حالت. نو دلته اضافه ای ایم ایف تولید شوی دی، اضافه ای ایم ایف دا د سرکټ بریکر ټریپینګ کوایل انرجایز کوي او سرکټ بریکر خپل وظیفه سرته رسي او پیډر کته کوي. اوس راځو څلورم موضوع مو بس بار ارینجمنټ دی. په یو سټیشن کې یا په سب سټیشن کې عموما څو پیډرونه راغلي او دغه څخه بیا څو پیډرونه بیا برته وتلي. فرضاً یو سب سټیشن ته کېدای سي د درو سورسو څخه برق راغلي، یو طرفه د سولر دا ورته راغلي، د بل طرفه د هایدرو دا ورته راغلي، د بل طرفه د جنریټرونو دا ورته راغلي، او بیا د دې سب سټیشن څخه بیا دغه د محل یا غشار مختلف ځایو ته مختلف پیډرونه وتلي. نو دلته چې دا په دا سب سټیشن کې چې کوم میکانیزم ورته جوړ شوی چې دا انکمینګ سرکټونه دي او هغه اوټ ګوینګ سرکټونه دي، دا چې موږ سره وصلو په دغه مابینس کې دغه سیستم ته بس بار ویل کیږي، یعنی چې دا انکمینګ سویچونه سرکټونه چې راغلي دي
او هغه اوټ ګوینګ چې دی دا د یو سیستم په واسطه باندې سره وصلېږي چې هغه ته بس بار ویل کېږي. اوس موږ په څو ډوله کولای شو چې دا بس بارونه ورته وتړو، یا دا انکمینګ سویچونه سرکټونه چې راغلي دي، یا هغه اوټ ګوینګ سرکټونه چې تللي دي، دا موږ په څو شکل سره تړلی شو. هغه عموما دلته اوس موږ درې شکلونه وایو چې په ازل کې شکلونه نور هم شته، خو دلته اوس موږ پر درو شکلونو باندې بحث کوو. سنگل بس بار سیستم دی، سنگل بس بار سیستم ود سیکشنلایزیشن دی چې سنگل بس بار سیستم دی خو پر دوو برخو یې ویشل دی، او دریم بیا ډوپلیکیټ بس بار سیستم دی. لومړی راځو سنگل بس بار سیستم ته. دلته که چیرې وګورو، موږ دوه دانې جنریټرونه لرو. دا دوه دانې جنریټرونه دي اوس غواړو د درو دانو پیډرونو سره یې وصل کړو، یعنې سټیشن کې چې کوم تولید کېږي، یا په سب سټیشن کې، یا په سټیشن کې. دلته چې په سټیشن کې کوم تولید کېږي، هغه د دوو جنریټرونو په واسطه باندې دی. نو دا راولو د یو بس بار سره، د یو سیسټم سره یې وصلوو چې هغه ته بس بار ویل کېږي. یعنې دوی د دوی دواړو برخې یوارې موږ سره یوځای کوو. وروسته بیا د دې بس بارو څخه نور کنکشنونه اخلو، مختلف ساحو ته هغه ورکوو، مختلف ځایو ته هغه پیډرونه بیا ورکوو. نو د یعنی دا ممکن یعنی کېدلی شي حتمي نه دی چې دا به محلي پیډرونه وي، کېدای شي که چیرې دا سټیشن وو، په سټیشن کې د دوو جنریټرو په واسطه باندې تولید کېدی، نو دا به بیا ټرانسمیشن لاینونه وي. دا ټرانسمیشن لاین به یوې یوه ولایت ته تللی، دا بل ټرانسمیشن لاین به بل ولایت ته تللی، او دا بل به بیا ممکن بل ولایت ته بیخي تللی. خو د دې څخه اوټ ګوینګ سرکټونه وتلي دي، یعنې درې اوټ ګوینګ سرکټونه لري، او دوه دانې انکمینګ سرکټونه لري. نو اوس موږ لومړی دوی دواړه سره یوځای کوو، د یو سیسټم سره، یو عمومي سیسټم سره یې تړو، چې دغه عمومي سیسټم ته بیا بس بار ویل کېږي، چې هغه ته انکمینګ سرکټونه هم راغلي دي، او اوټ ګوینګ ځینې وتلي دي. خو یوه خبره دا ده چې دغه دې ته چې کوم برق راځي د هر جنریټر څخه، هغه باید د دوی خصوصیات باید ټوله یو شی، یعنی هغه ولټیج، فریکونسي، یعنی باید سینکرونایز وي، او پازنګلونه یې باید یو شی، تر څو کوم مشکل رامنځته نه شي. نو بیا مو د دې څخه دا دي نور کنکشنونه اخیستي دي مختلفو ساحو ته، هغه کنکشنونه ورکوو دغه سیسټم ته چې څو جنریټرونه دلته خود ودانې دي. کېدلی شي موږ ډېر راولو، پنځه لس هر څو دانې راوستلی شو، څو جنریټرونه یا څو سورسونه د یو سیسټم سره تړو، او د هغه څخه بیا څو نور کنکشنونه اخلو، مختلف ساحو ته هغه بیا ورکوو. نو دغه سیسټم ته بیا بس بار ویل کېږي، او دا ته بیا سنگل بس بار ویل کېږي. یوازې ساده یو دانه بس بار مو دلته استفاده کړې دي. خو یوه یادونه دلته باید وسي، د دې سنگل بس بار څخه هدف یو لین نه دی دلته، اصل کې درې لینه دي، ځکه دا سیفاز سیسټم دی. د جنریټر څخه چې دا لین راغلی دي، دا هم په اصل کې درې لینه دي. د دې جنریټر څخه چې راغلی دي، دا هم درې لینه دي، او دا بس بار چې دی چې سنگل بس بار موږ ورته وایي، دا هم اصل کې درې لینه دي. دلته خو موږ د دې دپاره چې په شسي شکل باندې وښودل شي، نو موږ یې په یوه لین باندې ښیو، او دا پیډرونه چې ځینې اخیستل شوي دي، هغه هم هر یو درې درې لینه دي. اوس وایي چې د سنگل بس بار ګټ چشتي، یا د دې ارینجمنټ ګټ چشتي، هغه لومړۍ ګټه دا ده چې د دې بس بار انیشل کاسټ کم دی، یعنی لومړنۍ سرمایه ګذاري چې پر سوې ده هغه کمه ده، ځکه یوازې ساده یو بس بار دی. همدارنګه مینټیننس کاسټ کم دی، او د دې اپریشن ډیر ساده دی، یو ساده نه یو دانه بس بار دی. انکمینګ سرکټونه ورته راغلي دي، او اوټ ګوینګ ځینې وتلي دي. خو تاوانونه یې بیا چیشتي، دا څو تاوانونه هم لري. دغه بس بار چې کله موږ غواړو د دې د پاکولو لپاره، یا د دې د ریپیر او مینټیننس لپاره موږ غواړو په دې کې کار وکړو، نو پر ټولو سیسټم باندې، یا پر ټولو ساحو باندې باید برق قطع شي. ځکه دلته که چیرې وګورو، یوازې ساده بس بار دی. نو که چیرې موږ دلته مینټیننس کوو، نو دا سرکټ بریکرونه هم باید قطع شي، دا سرکټ بریکرونه هم باید قطع کړو. که چیرې دا قطع شي، نو بیا خو د دې قطع کولو ته ضرورت نشته، خو د دې لپاره چې سیفټي مراد شي، دا باید قطع شي. نو دی دا بس بار مو ایزولیټ کړي د ټولو طرفونو څخه. کله چې ایزولیټ شي، موږ غواړو چې په دې کې اوس کار وکړو، د دې مینټیننس لپاره، یا د دې ریفیر لپاره، یا د پاکولو لپاره. نو دلته معلومیږي، یعنې دغه جنریټرونه چې مو دلته چالانه دي، هغه به هم بغیر یعنې د دې چې مصرف ځینې کېږي، چالانه به وي. او دلته که بیا وګورو، د دې څخه مو مختلف ساحو ته برق ورکړی دی، په ټولو ساحو مو برق قطع کړي، ځکه دلته پر بس بار کې
کاروان دی او هغه یو مشکل حلیږي. نو د دې یو تاوان هم دا دی چې کله چې بس بار کې مینټیننس لپاره یا دغه ریپیر لپاره کار کیږي پر ټولو کورو باندې یا پر ټولو ساحو باندې به بار کښته کیږي. دوهم، که چیرې په بس بار کې مشکل راتلی نو بیا هم پر ټولو کورو باندې به بار کښته کیږي. یعنی دلته که موږ وګورو که بس بار په هر ځای کې مشکل رالی نو دا چارچه چون دا بس بار یو سیکشن دی پر ټولو پیډرونو باندې به بار کښته کیږي، دا یو بل تاوان سو. او بله خبره دا ده که چیرې دا شارټي رامنځته کېدل، د شارټي اندازه به ډېره لوړه وي، ځکه دلته که چیرې موږ حساب ورته وکړو ټوله جنریټرونه، که یو دي دوه دي درې دي هر څو جنریټرونه چې دي ټوله موږ د سینګل بس بار سره تړلي دي. په دې شکل کې داسې معلومیږي، یعنی فرضاً دلته موږ دوه جنریټرونه دي دا مو د سینګل بس بار سره وصل کړي دي. اوس کله چې موږ شارټ سرکټ محاسبه کوو هغه د ریټډ کرنټ په اساس باندې محاسبه کیږي. دلته که موږ وګورو دا بس بار ته چې راځي د دې جنریټر کرنټ هم دې ته راکښته کیږي او د دې جنریټر کرنټ هم دې بس بار ته راکښته کیږي. نو کله چې اوس موږ دا بس بار ورته سلیکټ وو، یعنی د دې شارټ سرکټ کرنټ موږ محاسبه کوو، هغه ډېر لوړیږي، ځکه د دې ریټډ کرنټ د پاره، یعنی د جی ریټډ کرنٹ او جمع د دبل جنریټر ریټډ کرنٹ دواړه سره جمع کیږي. کله چې ریټډ کرنٹ یې زبه کیږي شارټ سرکټ کرنٹ هم په هغه اندازه باندې ډیر زیات ورسره لوړیږي. نو دلته هغه ریټډ یعنی عادي کرنٹ لوړ شوی دی، ځکه د دواړو جنریټرونو څخه دی بس بار ته کرنٹ راځي، نو شارټ سرکټ کرنٹ هم ډیر لوړیږي. نو دغه بس بار چې موږ اوس ورته انتخابو هغه باید د ډیر لوړ شارټ سرکټ کرنٹ توانایي ولري. دا شارټ سرکټ کرنټ مدام ویل چې هغه کرنټ دی چې دی د هغه په مقابل کې مقاومت کولی شي. که چیرې دا شارټ سرکټ کرنټ یعنی د نسو کولی چې د هغه په مقابل کې مقاومت ولري یا هغه د کپیسټي کمه وه، نظر هغه شارټ سرکټ کرنټ ته چې په دې بس بار کې رامنځته کېدی، نو دا ټوله بس بار له منځه وړي. نو دا یې تاوانونه وه د سینګل بس بار سیسټم. دوهم شکل بیا سنگل بس بار سیستم دی ویت سیکشنلایزیشن، چې سنگل بس بار سیستم مو داوار پر دوو برخو ویشل دی. د یو سرکټ بریکر په واسطه باندې مو بیا دی دوه سره موږ کولی شو سره کنیکټ کړو، په عادي حالت کې نه کنیکټ وو، که چیرې مشکلات دی بیا کنیکټ وو. دلته فرضاً دوه دانې جنریټرونه لرو، دا دوه جنریټرونه د دې برخې سره، یعنی سنگل بس بار وو فقط پر دوو برخو مو ویشل دي، دا دوه جنریټرونه د دې برخې سره وصله وو، دا دوه جنریټرونه بیا د دې برخې سره وصله وو. دلته چې فرضاً ټوله په مجموع کې څلور پیډره زموږ په کار وو چې موږ یې وباسو، دوه پیډره د دې سیکشن څخه اخلو، دوه پیډره بیا د دې سیکشن څخه اخلو، دوی هم په خپل مابین کې د سرکټ بریکر په واسطه باندې سره وصل کوو. یعنی که چیرې فرضاً په دا جنریټر کې یو مشکل راتلی، نو دا یو جنریټر نسي کولی چې دا دواړو پیډرونو هغه ډیمانډ ورپوره کړي. موږ کولی شو چې دا سرکټ بریکر په واسطه باندې دا دواړه یا دغه دوې برخې سره وصل کړو او د دغو جنریټرونو په واسطه باندې یو څه برخې نور دې خواته سپلای شي، تر څو د دا دواړو پیډرونو هغه کوم ریکوایرمنټ چې دی هغه ورته پوره کړي. نو دا به مو ګټه کړي. نو اوس به راسو په مجموع کې د دا سیستم، یعنی د دغه سیکشنلایزیشن سیستم ګټې چیشتي. لومړی، کله چې شارټي په کوم سیکشن کې رامنځته کیږي نو یوازې به هغه سیکشن ایزولیټ کیږي، دا بل سیکشن ته به کوم مشکل نه پیښیږي. یعنی دلته که وګورو که چیرې فرضاً په دې بس بار کې مشکل رامنځته شو نو یوازې به دغه دوه جنریټرونه ودروو او دغه دوو پیټرونو باندې به بار کښته شي، دې طرف ته به کوم مشکل نه وي. دغه نور دوه جنریټرونه او دا نور دوه پیډرونه به په عادي حالت کې ادامه لري او خپل برق به ورته سپلای کیږي. نو یوازې به دا طرفه ځینې ایزولیټ کړو د سرکټ بریکر په واسطه باندې، یو خو یوه ګټه خو یې دا ده. دوهم، که چیرې شارټي په کوم پیډر کې رامنځته کېدل نو فلټ کرنټ خو د هغه پیډر، یعنی په هغه پیډر کې فلټ کرنټ په یوازې د هغه سیکشن دپاره وي، داسې به نه وي چې ټوله سیسټم ته داخلیږي او هغه په مجموع کې بیا د هغه کرنټ ډېر لوړیږي. یعنی دلته که موږ وګورو که چیرې اوس په دې پیډر کې مشکل راتلی نو یوازې به هغه پیډر ایزولیټ کیږي،
یا کچیر احیانا په دې ځای کې مشکلات لري هغه بس بار ته داخلي دی هغه شرط نو هغه به د دلته به بیا د شارټ سرکټ کرنټ اندازه به مو کم ساتلې ځکه دا کچیر دلته وګوره یوازې دوه جنریټرونه دي چې د دې بیټر سره وصل دي نو یوازې د دې دوه کرنټ سره جمع کیږي او کچیر دا څلور سره موږ د یو بس بار سره وصل کړی وای نو خو د څلور سره کرنټ سره جمع کیږي شارټ سرکټ کرنټ بیا ډیر لوړې دی یعنی کچیر شارټ راغلی وای هغه ډیر لوړ شارټ سرکټ رامنځته کیږي نو بیا دا پیډر یا دا بس بار نه سو کولای چې دغه په مقابل کې مقاومت وکړي او بل دا چې کله چې موږ غواړو چې دغه د ریپیر او مینټیننس لپاره کار وکړو پر ځان یو سیکشن جوړو یعنی دلته کو سراسو موږ غواړو په دې سیکشن کې کار وکړو دا ریفیرو نو موږ کولای شو چې دلته یعنی دا د سرکټ بریکر په واسطه باندې یوازې دغه برخه ځینې ایزولیټ کړو نور دغه دوه پیډرونو ته او دا دوه جنریټرونو په عادي حالت کې خپل کار ته ادامه ورکوي که چیرې دا یو ټوله یو بس بار وای نو موږ مجبور وو چې دا ټوله جنریټرونه ودروو او پر دا ټولو پیډرونو باندې برق بند کړو نو اوس که چیرې دا سیکشنلایزیشن وي نو بله ګټه درېیمه ګټه یې دا شوه چې دا نیمۍ برخه یې په عادي حالت کې خپل کار ته ادامه ورکوي یوازې به دا نیمۍ په دې طرف کې به کار شروعوي د ریپیر او مینټیننس لپاره چې دا یې درېیمه ګټه شوه دریم ډول چې دا بیا تر ټولو پایدار سیستم دی هغه بیا ډوپلیکیټ بس بار سیستم دی په ډوپلیکیټ بس بار سیستم کې موږ دوه بس بارونه لرو یو عمومي مین بس بار دی او بل تر څنګ ورسره سپیر بس بار دی دلته که چیرې وګورو دا جنریټر دی جنریټر د سرکټ بریکر په واسطه باندې دلته که وګورو هم د دې یعنی هم د سپیر بس بار سره وصل کولای شو او هم د مین بس بار سره وصل کولای شو دا جنریټر هم د سپیر بس بار سره او هم د مین بس بار سره دلته که بیا وګورو دا بیا پیډرونه دي چې وتلي دي ځینې یعنې اوټ ګوینګ سرکټونه دي دا موږ کولای شو چې د هر بس بار هم د دې بس بار سره وستولی شو او هم د دې بس بار سره وستولی شو دغه رقم په همدې شکل باندې دوهم پیډر خو خپله بیا دغه دوه بس بارونه بیا موږ کولای شو چې دا بیا د سرکټ بریکر په واسطه باندې وساتو سره یعنې دواړه سره په کنټاکټ کې وساتو خو که چیرې فرضاً اوس په یوه بس بار کې مشکلات لري موږ کولای شو چې لوډ بل بس بار ته انتقال کړو نو دلته سپیر بس بار دا خطر دپاره ورسره ایښودل شوی دی که چیرې یو مشکلات لري نو دلته خو پخوا به داسې و چې نیمۍ جنریټرونه به برکته کېدل او پر نیمۍ پیډرونو باندې به هم برکته کېدي په هغه سیکشنلایز سیستم کې یو خو نیمۍ سیستم به بیا هم کته کېدي خو دلته که چیرې دا پایداري دومره زیاته وي چې یا پر هیڅ پیډر باید بار کته نه سي او هیڅ جنریټر باید ونه درول سي نو موږ دغه سره بیا سپیر بس بار سیستم ورکو یعنی سپیر بس بار ورکو اوس د دغه ډوپلیکیټ سیستم ګټې چیش دي که چیرې د ریفیر یا مینټیننس لپاره په مین بس بار کې کار کېدی یعنی دلته موږ غوښتل چې په عمومي بس بار کې د دې ریپیر یا مینټیننس یا د دې پاکول لپاره مو کار کوي نو ټول جنریټرونه او پیډرونه موږ اړو سپیر بس بار سیستم ته سرکټ پر کار په واسطه باندې یعنی د دې سره کنیکټو په خوا دا طرف کنیکټو اوس دا ایزولیټ کوو او دا طرف کې ورسره کنیکټو نو لومړی ګټه خدا ده چې کله چې دا په دې مین بس بار کې د ریفیر یا مینټیننس کار کوي موږ کولای شو چې ټول سیستم سپیر بس بار ته انتقال کړو دوهم کچيري یو پیډر کې مشکل راغلی وو موږ غواړو هغه ټیسټ کو چې دا ودا وسمسوي دي ک نه دي سمسوي نو دا ټیسټ بیا عموما پر سپیر بس بار باندې کیږي یعنی دلته کو ګورو په عادي حالت کې خو مین بس بار سیستم باندې ټول پیډرونه تړل شوی دي او جنریټرونه هم تړل شوی دي بیا په یو پیډر کې مشکل راغلی وو او مشکل مو سره پکې خو د دې لپاره چې وسی وګورو چې آیا مشکل را پسوي دي کنه دی شرط د منځ تللی دی کنه دی د ټیسټینګ باید پر سپیر بس بار باندې وسی یعنی دی ټو دی په شوم یعنی مستقیمه نه د مین بس بار سره نه وستو ځکه کې شرط درلو دی بیا به د ټول سیستم ان سټیبل حالت ته ورسی ځکه په ټول سیستم کې شرط رامنځته کیږي نو د دې چې موږ ټیسټو هغه بیا برته موږ پر سپیر بس بار باندې ټیسټولای شو دریم کچيري شارټ راتل فرضاً په مین بس بار کې مو شارټ راتل موږ کولای شو ټول سیستم
سپیر بس بار ته واړو، یا مو سپیر بس بار کې کړی وو، په سپیر بس بار کې شرط رااله نور ټول سیستم کولای شو برته مین بس بار ته واړو. راځو پنځمه موضوع مو سویچ ګیر اکوموډیشن ده. سویچ ګیر ایښودل دي چې په کوم ځای کې دا باید کښېښودل شي، د دې دپاره چې د سویچ ګیر په ښه سي ځای کې کښېښودل شي چې هلته اشخاص په صحیح شکل باندې ورسي، سیفټي مراعت سوي. نو دا د دې دپاره دوه میکانیزمونه په کار وړل کېږي چې یو یې آوټډور ټایپ دی، بل یې بیا انډور ټایپ دی. یعنی چې څنګه کېدلی شي چې سویچ ګیر هم پرسونل ته زیان ونه رسیږي، یعنی هغه کسان چې هلته ورځي او همدارنګه هغه د دوی خپل اکوپمنټ چې دي هغه کوم مشکل رامنځته نه کړي، یعنی خپل په منځ کې شرطي ونه کړي. نو په دې اساس باندې موږ کولی شو چې سویچ ګیر په دوو شکلو کې کښېږدو، یو آوټډور ټایپ دی بل انډور ټایپ دی. لومړی آوټډور ټایپ دی، کله چې ولټیج تر 65 کیلو ولټه اضافه کېږي نو سویچ ګیر آوټډور ټایپ ښودل کېږي. ولې؟ دلته چې سرکټ بریکرونو کم کنټکټونه دي دا زیات کلیرنس ته ضرورت لري. د ولټیج د زیاتېدو سره د اکویپمنټ ترمنځ کلیرنس باید زیات شي، د لینو ترمنځ یې باید زیاته فاصله راشي. یعنې دا دوه لینونه چې موږ سره وصلو وو، دغه رقم د ترانسفارمرونو ترمنځ د کنټکټونه چې دي د دوی ترمینلونو چې دي د دې فاصله باید زیاته شي. نو انډور ټایپ کې به موږ ډېره زیاته فاصله بیا نه سور کولی، ځکه خو ځای خو محدود دی په انډور ټایپ کې. په آوټډور ټایپ کې موږ کولی شو یعنی زیاته ساحه هغه دپاره ځانګړې کړو او د شان یو د بل څخه ډېره په لیرې فاصله کېږدو تر څو هغه سیفټي مراعت شوي. نو په دغه ځایونو کې چې کله ولټیج تر 65 کیلو ولټه اوړي موږ کولی شو چې آوټډور ټایپ، یا موږ باید حتمي آوټډور ټایپ سویچ ګیرونه انتخاب کړو، او یعنی هغه په آوټ د باندې کښېښودل شي، د هغوی کم اکویپمنټ دي. دوهم بیا انډور ټایپ دی، کله چې ولټیج تر 65 کیلو ولټه کښته وي نو بیا موږ کوشش کوو چې دا سویچ ګیر انډور ټایپ جوړ کړو، ځکه آوټډور ټایپ یې بیا خپل ځان ته نیمګړتیاوې لري. هغه د هوا د رطوبت څخه متاثره کېږي، کله چې هوا کې رطوبت زیاتېږي دلته د شارټي امکان بیا زیاتېږي، باران پر هغه باندې کېدلی شي. نو د دې دپاره چې د هغه مشکلاتو مخه مو نیولې، نو بیا دوی بیا په یو میټل کې، یعنې دا ټوله سویچ ګیر یا ټوله اکویپمنټ موږ په یو میټل بکس کې ایږدو داخل، یعنی په یو بکس کې په داخل کې ټوله اکویپمنټ پراته دي. دغه سیستم ته بیا انډور ټایپ ویل کېږي. دلته مو ټولو لایف فارټو ته، یعنی ټول هغه برخې چې هغه کې کرنټ انتقالېږي هغه ته مو ښه په کافي اندازه باندې ځای ورکړی دی، یعنی په کافي اندازه باندې مو لیرې سره ایښی دي چې په خپل مابین کې شارټي رامنځته نه شي. نو د دې اصلي هدف همدا دی چې سیفټي ښه سي، مراعات سي، او که کوم مشکل راتلی هغه مشکل دپاره مو پرویژن ورکړی دی چې باید هغه مشکل مشتبه ښودل شي، په کوم ځای کې مشکل راغلی دی. د سویچ ګیر هر ځای کې باید موږ ته هغه سیستم یې راته وښيي، د سویچ ګیر راته وښودل شي چې په دغه ځای کې اوس مشکل راغلی دی، او هغه موږ په صحیح ډول سره له منځه یوسو. راځو شپږم موضوع مو شارټ سرکټ دی. شارټ سرکټ څه شته ویل کېږي؟ کله چې فلټ خپله موږ په پښتو کې دې ته یعنی شارټي وایو، خو شارټ سرکټ ته به هم برته موږ شارټي وایو. نو کله چې فلټ واقع کېږي په شبکه کې کرنټ ډېر لوړېږي او ولټیج بیا کښته کېږي، نو کله چې دا کرنټ زیات کېږي دغه ته شارټ سرکټ حالت ویل کېږي. اوس د شارټ سرکټ کرنټ او د اوورلوډ فرق څنګه کولای شو؟ شارټ سرکټ حالت خو هغه حالت دی چې کله شارټي رامنځته سوه ولټیج صفر ته کښته کېږي او کرنټ ډېر لوړ حالت ته پورته کېږي، یعنی ډېر لوړېږي. دا خو شارټ سرکټ حالت سو. اوورلوډ حالت بیا چې کله سیسټم اوورلوډ سي تر ډېر زیات لوډ لاندې، دا هم تاواني حالت دی. کله چې سیسټم مسلسل ډول اوورلوډ وي هغه ګرمېږي، فرض یو ترانسفارمر دی هغه ګرمېږي چې بالاخره دا ګرمېدل یې د دې سبب کېږي چې اور هم واخلي. نو اوورلوډ حالت بیا دا دی چې کرنټ خو لوړېږي ځکه زیات لوډ دغه څخه اخیستل کېږي، خو ولټیج یې صفر ته نه کښته کېږي. ولټیج یې کښته کېږي په اوورلوډ حالت کې، ولټیج کمېږي خو صفر ته نه ځي، یعنی دونه زیات نه کمېږي چې بیخي صفر ته ورسېږي. نو دا بیا د اوورلوډ حالت دی.
راځو قاضي صاحب شارټ سرکټ کم شان چې د شارټ سرکټ سبب ګرځي یا لاملونه ګرځي کله چې شارټ سرکټ په پاور سیستم کې رامنځته کیږي نو دا عموما اب نارمل حالت یا غیر عادي حالت چې دا کېدلی سي د دوو لاملونو په واسطه باندې وي چې یا به انټرنل لاملونه وي یا به اکسټرنل وي لومړی انټرنل افیکټس هغه کم تاثیرات کله چې په داخل په ترانسمیشن لاین کې یا په ترانسفارمر کې یا په جنریټر کې یو مشکل راسي یو برخه یعنی یو لاین خپل وش کېږي د ګرمېدو په اساس باندې چې دی ډېر ګرم سوی دی یا په جنریټر کې یو مشکل راسي یا داخل په ترانسفارمر کې یو مشکل راسي او هغه شارټ وکړي دا انټرنل افیکټس دي دوهم بیا اکسټرنل افیکټس دي اکسټرنل افیکټس دي بیا شارټ رامنځته کېږي هغه د انسولیشن فیلر په واسطه باندې انسولیشن یې خراب شي خو انسولیشن د چیش په اساس خراب شي هغه د لایټنګ سرچ په واسطه باندې لایټنګ سرچ تالاند پر سیستم باندې پاور سیستم باندې رایلا سي پر ترانسفارمر باندې پر ترانسمیشن لاین باندې پر جنریټرونو باندې کله چې دا تالاند برېښنا پر رایلا کیږي یعنی په دې اساس باندې هغه انسولیشن چې ورته ول سوي دی هغه له منځه ځي او شارټي پکې رامنځته کیږي او یا هم سیستم اوورلوډ وي موږ ویل چې کله سیستم د زیات وخت لپاره اوورلوډ پاتې شي هغه ګرمېږي بالاخره اور اخلي چې دا هم اکسټرنل افیکټس ځکه لوډونه خارجي لوډونه پر زیات شوي وو یا هم میکانیکل مشکل دی شی اور سره په ټکر کې سوپردن یو یخچه یو سید دغه سره یو شی و مشتی یعنی یو موټر ور سره ټکر شو یا داسې یو خارجي شی پر هغه باندې تاثیر وکړي یا هغه میکانیکل ډمیج په هغه کې راسي او شارټي وکړي نو دا هم د شارټ سرکټ سبب ګرځي د شارټ سرکټ تاثیرات څه دي کله چې موږ وویل چې شارټ سرکټ رامنځته کیږي کرنټ په سیسټم کې ډېر لوړیږي اب نارمل حالت ځان ته غوره کوي او ولټیج بیا ډېر کمیږي اوس دغه کرنټ چې زیات سوی دی دا یعنی کرنټ هم تاوان لري ځکه د کرنټ په زیاتېدو سره خپل لین له منځه ځي لین خو یو خپل مشخص اندازې کرنټ ته ډیزاین سوی وو کله چې اوس کرنټ تر خپلې اندازې لوړیږي ټوله لین ممکن ورسره وسوځل سي یا هغه اکویپمنټ چې ورسره تړل سوي کېدای سي هغه هم وسوځل سي بل ولټیج چې کښته کیږي دا هم تاوان لري پر پاور سیسټم کې ځکه کله چې ولټیج کښته کیږي د هغه سره چې کوم موټورونه تړلي دي هغه چې ولټیج ډېر کښته سو هغه شټاون کیږي یعنی بندیږي هغه موټورونه کله چې موټورونه بند سوه پاور سیستم شبکه مو انسټیبل حالت ته ګرځي ځکه یو دم موږ ویل چې کله یو دم د سیستم څخه لوډونه کته کیږي دغه حالت ته انسټیبل حالت ویل کیږي چې ولټیج یو دم برته لوړ سي په نور البته په نورو په زونو کې نو دلته پاور سیستم شبکه انسټیبل حالت ګرځي یعنی غیر پایدار شکل ته ګرځي نو دا په دواړو حالاتو کې یعنی کله چې ولټیج کرنټ لوړ سوی دی یا مو تاوان وکړي چې کوم اکویپمنټ ورسره تړلی وي خپل لاین دی هغه هم سوځل کیږي هلته په مقابل کې چې ولټیج کم سوی دی هغه هم خپل تاوانونه لري نو دا تاثیرات دي د شارټ سرکټ اوس راځو اوومه موضوع مو خپل شارټ سرکټ کرنټ دی شارټ سرکټ کرنټ بیا چیش دی یو خو شارټ سرکټ دی کله چې شارټي رامنځته کیږي موږ وایو چې کرنټ ډېر لوړیږي بل بیا شارټ سرکټ کرنټ دی شارټ سرکټ کرنټ یعنی د شارټي په وخت کې چې کرنټ څونی مقدار لري هماغه کرنټ ته بیا شارټ سرکټ کرنټ ویل کیږي اوس نو ولې موږ دا شارټ سرکټ کرنټ مهم دی ولې موږ باید د دې کلکولیشن وکړو دلته موږ یو څو الکترونه وایو لومړی شارټ سرکټ کرنټ په پاور سیسټم کې چې موږ کوم اکویپمنټ ایښی یعنی سرکټ بریکر او فیوزونه یو خو د ریټیډ کرنټ لپاره دي چې دی باید کله چې کرنټ تر خپل ریټیډ حالت اضافه کړي هغه باید کافي کړي دوهمه خبره د شارټ سرکټ ده کوم اکویپمنټ بریکرونه دي سرکټ بریکرونه دي فیوزونه چې دي دا باید د شارټ سرکټ کرنټ هم باید په نظر کې ونیول سي یعنی دغه خپل بریکر د څونی کرنټ شارټ سرکټ په کرنټ په مقابل کې د توانایي لري تر څو دی خپل ونس وځي چې کله کله داسې حالت راځي شارټ دونه زیات دي چې بيخي سرکټ بریکر لمنځه وړي یعنی هغه د شارټ سرکټ کرنټ په اساس باندې هغه مشکله مزه سوي نو دا بریکر د څونی کرنټ په مقابل کې مقاومت لري نو ځکه موږ مجبور یو چې په هغه سیستم کې شارټ سرکټ کرنټ هم محاسبه کړو دوم دا د شارټ سرکټ کرنټ
مقدار زموږ سره د ټولو سامان آلاتو په سیټینګ کې د هغوی په ټاک چې کوم ډول سویچ ګیر، کوم ډول سرکټ بریکر، کوم ډول فیوز باید موږ انتخاب کړو او په کوم ځای کې کښیږدو، دا ټولو په انتخاب او سلیکشن کې زموږ سره مرسته کوي دغه شارټ سرکټ کرنټ. او د شارټ سرکټ کلکولیشن موږ دې ته وعده راکوي چې موږ باید صحیح سلیکشن وکړو، یعنی په کوم ځای کې چې کوم سامان آلات یې ږدو، هغه لکه بس بارونه دي، کرنټ ټرانسفارمرونه دي یا سرکټ بریکرونه دي، هغه چې په کوم ځای کې یې ږدو د هغه ځای شارټ سرکټ کرنټ باید موږ محاسبه کړو چې که چېرې احیانا په دغه ځای کې شارټ سرکټ کرنټ رامنځته کېدی هغه به څو امپیر وي، هر څو امپیر چې و کوم سامان آلات چې ږدو د هغوی شارټ سرکټ کرنټ باید تر هغه واقع کېدونکي شارټ سرکټ کرنټ اضافه وي. یعنی فرضاً موږ چې کله یو سرکټ بریکر رانیسو پر هغه باندې یو ریټډ کرنټ لیکلی فرضاً 6 امپیره، تر هغه لاندې بیا یو بل شی پر لیکلی فرضاً 6000، یو عدد یې پر لیکلی 6000 یا 10000 یا 15000، خو د دې سره بیا هلته کټګوریانې لیکلي دي چې اے بی سی ډي، داسې یو کټګوریانې ورسره لیکلي دي چې هغه بیا خپل ځان ته یو بله موضوع ده چې اے څه معنا لري، بی څه معنا لري، یا ډي څه معنا لري، یا سي څه معنا لري. نو اوس دا کوم عدد چې پر لیکل شوی دی دغه عدد یې موږ ته د شارټ سرکټ کرنټ کیپیسټي ښیي، یعنې فرضاً په یو سرکټ بریکر باندې 6000 لیکلي دي، 6000 دا معنی که چیرې د شارټ سرکټ کرنټ تر 6000 امپیره پورې لوړېدی لا دی مقاومت کولی شي، که چیرې تر هغه هم اضافه سو نور نو دا سرکټ بریکر خپله له منځه ځي، خو د ده ریټډ کیپیسټي چې د هغه 6000 امپیره تر 6000 امپیره پورې دی برق تېري، که تر 6000 اضافه سو نور دی هغه کته کوي. نو ځکه شارټ سرکټ کرنټ کلکولیشن زموږ سره د هغه شیانو په انتخاب کې صحیح مرسته کوي. راځو اتمه موضوع مو فلس ان پاور سیسټم دی. په پاور سیسټم کې شارټي چې رامنځته کېږي د کېدای سي دوه کنډکټورونه یا دا دوه لینونه یو د بل سره په تماس کې سي، دا لینونه چې سره په تماس کېږي دا ته شارټي ویل کېږي، یا یو لین د ځمکې سره په تماس کې سي، یا دوه لینه د ځمکې سره په تماس کې سي، یا ټول لینونه د ځمکې سره په تماس کې سي. په مجموع کې په سیپال سیستم کې دا شارټانې پر دوو برخو ویشل شوي دي، چې یو ته سیمیټریکل فلس ویل کېږي، بل ته بیا ان سیمیټریکل فلس ویل کېږي. لومړی راځو سیمیټریکل فلس ته. کله چې درې سره لینونه په سیپال سیستم کې درې سره لینونه په خپل منځ کې سره واصل شي، یعنی درې سره لینونه سره واصل شو، یا درې سره لینونه په خپل منځ کې واصل شي او د ځمکې سره واصل شي، دغه ته سیمیټریکل فلس ویل کېږي، چې دلته کرنټ د ټولو پازونو ده 180 درجې ډسپلیسمنټ لري، یعنی هر کرنټ یو د بل څخه 180 درجې فرق لري. دغه شارټیان چې دي ډېرې زیاتې نه رامنځته کېږي چې دا ټول لینونه دي هممهاله سره یو ځای شي، یا ټول لینونه هممهاله د ځمکې سره وصل شي، خو بیا تر ټولو خطرناک حالت هم دغه حالت دی د ټولو لینونه چې په یو وار باندې د ځمکې سره وصل شي، ځکه په هر لین کې یوه مناسبه اندازه کرنټ روان دی، دا که چیرې ټوله سره یو کېږي د دې کرنټ کیپیسیټي ډېره لوړېږي نو شارټ سرکټ کرنټ هم ډېر زیاتېږي. نو په دغه حالت کې که چیرې دا شارټ رامنځته کېدل د دې کلکولیشن اسانه دی، خو هغه نتیجې یعنی کوم مشکلات چې بیا رامنځته کوي هغه بیا ډېر تخریبوونکي دي. دوم حالت بیا انسیمیټریکل فلټ دی، یا غیر متناظر شارټي، کله چې یوازې یو لین د ځمکې سره وصل شي نور دوه لینونه عادي حالت کې وي، دا تم انسیمیټریکل فلټ ویل کېږي، یا دوه لینونه خپل په مابین کې سره وصل شي دا تم انسیمیټریکل فلټ ویل کېږي، یا دوه لینونه خپل په مابین کې او د ځمکې سره وصل شي، لاین ټو لاین اینڈ ګراوند فلټ، دا یوازې لاین ټو لاین فلټ دی او دا بیا لاین ټو ګراوند فلټ دی، یعنی دغه هر مشکل که رامنځته کېدی دا ته بیا انسیمیټریکل فلټ ویل کېږي، چې دلته بیا لاین کرنټونه ان ایکوئل ډسپلیسمنټ لري، یعنی 180 درجې ډسپلیسمنټ نه لري. دغه حالتونه بیا د دوی کلکولیشن یو څه مغلق دي، خو دوی چې کوم مشکلات رامنځته کوي هغه بیا دونه سخت نه دي لکه په هغه سیمیټریکل کې، چې و سیمیټریکل کې ټول لینونه هممهاله سره یوځای کېدل، لکه داسې یوازې یو لین د ځمکې سره یوازې هغه اندازه کرنټ ته محاسبه کېږي او د هغه شارټ سرکټ کرنټ ته محاسبه کېږي، شارټ سرکټ کرنټ یې نو بیا څو دي. نو په مجموع کې دغه دوه ډوله شارټیانې رامنځته کېږي. د توجه څخه مو یو جهان مننه.